ای ظالمہ تا تنور چا پلاستر نرد منز تا تسویلیو منز کم زیتے تا سر کرے دے دا منز دا تکلیف تا تسرے بل چا شینو چا تا پی خلق مشغول کریوے خلق تی پیسان تا متوجی کریوے تا دا اللہ پاسیم عبادت پسی مسخری وکلی ای ظالمہ تا شرم نلری تا حیا نلری دا قوم نشرمی کی دا خلق و تناستے و پڑکے و تکی دسی قوم دا رزق مستحق دے دا قوم دا وور مستحق دے او حکومت لم پکار دی چرا دی خلق ان مخریہ وکی دا خلق تیر سنگیر سزا ورکی قسمم باللہ گورے دا بر اسمان رادی بے خیل دی گورے بیا تاسو گورے دا وصلگا گرانی دا تاسو بچگی ہوا ہی چکر دا اللہ را دین دا سی مسخری کی خلق کوئی آ رہی عذابونه دی او فران دی او رنگ دی او گرانی دو دا خبر خو منگ بار بار کو لیکن دا قوم چی کم کرتوتو ندی دیو دی خلکو چی کم خباستو ندی دی خباستو ندی جسرے گوری دا دا رزق مستحق نری چی دی لورک لیشی دا عذاب مستحق دی یوزیک پرون رات چاد صدقو خود یوزیکی وعده دی وعدہ پروگرام دے دا بعضی خبر میں ضرورت درد نہ کہوں دا وعدہ پروگرام دے اوزے کی ڈول ڈبلی ساتھی ڈولکی والے کی گی یہ والک یہ نوجوان اگر پمانزہ ادری گی پمانزہ کی گڑا کئی پمانزہ کا ڈانس کئی رکو تراک کا تکی ہم ڈانس کئی پقیام ہم ڈانس کئی پسیدہ وانی پرو دے ہم ڈانس کئی اور شکر دعا کئی سلام وغیرہ دعا کے ہم ڈانس کے خلق کو تو صرف زان شو کے پواد کی اے ظالمہ تا تنور سے پلاستر نہ رہ منز تا تسویلیو منز کم زیتے تا سر کرے دے دا منز دا تکلیف تا تسرے بل سے شینو چی تا پی خلق مشغول کریوے خلق تی پی زان تا متوجی کریوے تا دا اللہ پاسیم عبادت پسی مسخری وکلی اے ظالمہ تا شرم نہ لری تا حیا نہ لری دا قوم نشرمی کی دا خلق و تناستے و پڑکے و تکی دسی قوم دا رزق مستحق دے دا قوم دا وور مستحق دے او حکومت لم پکار دی چرا دی خلق ان مخریہ وکی دا خلق تیر سنگیر سزا ورکی قسمم باللہ گورے دا بر اسمان رادی بے خیل دی گورے بیا تاسو گورے دا وصلگا گرانی دا تاسو بچگی ہوا ہی چکر دا اللہ را دین دا سی مسخری کی پخ پر سوچ وکی منز دا مانز دا مانزنا منگتا سا تکلیف تے کم تکلیف تے دا مانزنا منگتا منز خدا اللہ سر خبری کولی معراج المومنو لیکن نن نوجوان نسل زمنگ پا پاکستان کے دا دمر حد تکراس کو کفارم پا مانزا پسی مسخری ندی کلی لیکن دی ظالمانو چی پا مانزا پسی وکلی مخ کی خو مسخری دا کولی خیر توپون بیوار او زرزر بی منز کا او زنگانو پورے پیسے را اوچھا دیکھلی وی لیکن دسی مسخرا خو چرت کافر ہم نہ رکھلی ابو جال ہم دسی مسخرا نہ رکھلی ابو جال خلق کی دا مانزنا منہ کلی دے ابو جال منہ کلی ٹکتا ابو لاب خلق منہ کلی دا مانزنا اوت باوشی با منہ کلی خلق دا مانزنا لیکن پا مانزو پسی دسی مسخرا نہ رکھلی ننچہ دا پاکستان نوجوان کم دا کئی پا مسخرا کئی پا مانزو کی گڑا گانے کئی نمان خزر خلی لر آگے چھ کم طریقے سر ردی خلق اسلام کی گی او حکومت خمدا کا شاہ ناسیہ خودی سرکار نہ لری سری بودا اگر جار دین سرکار نہ لری سری بودا پکار داو دا سی مداغی دا خدا کم ناس خلق چھو ترے دی تو زہرانیم دا خو رضا بالکفر کفر وی چھ پا کفر رازی اگر سرے ہم کافر کی گورے تا چھ مسخری کم سرے پا مانزا پسی کئی او تا پی علت رازی وی اتا وطا پڑاکی وطا کیا ناسی وطا خود تم دا قچی مدغا کی شریکی خلکر سڑے شکایتو نکی مینگائی دو مینگائی دو مینگائی دو تو پا خپل پا ایمانی ویوا دسی بیغیرتنا پا دی خلکی خاوری ورارتل پکار دی تلا روٹے ویدن خاوری ورارتل وورو لپا دی خلکی ورارتل پکار دی در دی مستحق دی اور ایت سوک در راوزی چاو نوی چرا زید دا اللہ دا دین گستاخی وشوا راوزی چرا دی سڑی کوری ولو وسوسی دلتا سنگیل سزا لے اور اکلے ہی سکسن ہوئی خاموش خاموشی
چې خاموش ناسي ام دقه شانته د الله د عذابونو مخه به وسکېته د الله د عذابونو سره به ته مخامخ کیږم دقه شانته دا یو نو بل ورځ بل عذاب بل ورځ بل عذاب بل ورځ بل عذاب دا سلسله د عذابونو چې کوم دابا شروع کیږي منګ خدا ته تکړه یو وسیر د الله په دین پسې مسره کوا د الله د دین دغه عزت خو مونږ باغی باندې عمل ونه کړنه باندې چې اسره دی لګیا دا الله چا غصه کړی وای منګ الله غصه کو او بیا گیری د بل چانه کو.